په مسلمان باندې به حدا برکتونا رازي په مسلمان باندې به حدا برکتونا رازي ما رمضان دې د الله نه رحمتونا رازي په مسلمان باندې به حدا برکتونا رازي په مسلمان باندې به حدا برکتونا رازي ما رمضان دې د الله نه رحمتونا پا مسلمان باندی بی حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بی حدا برکتنا رازی بیت العزت تا پا دی میاشتا کی قرآن نازلو سبحان اللہ بیت العزت تا پا دی میاشتا کی قرآن نازلو بیت العزت تا پا دی میاشتا کی قرآن نازلو زکی هر جمعات ننن تلاوت نارازی پا مسلمان باندی بی حدا برکت نارازی پا مسلمان باندی بی حدا برکتنا رازی ماہی رمضان دے دا اللہ نا رحمتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی دا اتو وارو جنتنو دروازی کلاوشی دا اتو وارو جنتنو دروازی کلاوشی دا اتو وارو جنتنو دروازی کلاوشی دا شیطانانو لاسخ پوتا زنزیرو نارازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی ماہی رمضان دے دا اللہ نا رحمتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی اول ایل سرزی رحمت بیا مغفرت یادیگی اول ایل سرزی رحمت بیا مغفرت یادیگی اول ایل سرزی رحمت بیا مغفرت یادیگی پا آخری لسو کی اورن نجاتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی ماہی رمضان دے دا اللہ نا رحمتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی مسلمان نفل پکی پاک اللہ پا فرض قبلی مسلمان نفل پکی پاک اللہ پا فرض قبلی مسلمان نفل پکی پاک اللہ پا فرض قبلی فرض پا او یاو دی درب نا انعامنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی ماہی رمضان دے دا اللہ نا رحمتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی دلوگی تندی پا بدل کی دا محشر میدان کی دلوگی تندی پا بدل کی دا محشر میدان کی دلوگی تندی پا بدل کی دا محشر میدان کی دی روج دار لب جنت نا نعمتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی پا مسلمان باندی بے حدا برکتنا رازی ماہی رمضان دے دا اللہ نا رحمتنا رازی
په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي زی به جنت ته په باب الريان حضور فرمایي زی به جنت ته په باب الريان حضور فرمایي هم د قران او د روجي شفاعتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي ماه رمضان دې د الله نه رحمتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي زز فرغل ی جوړوم بیا ای محفل کې وایما زز فرغل ی جوړوم بیا ای محفل کې وایما زز فرغل ی جوړوم بیا ای محفل کې وایما شکر دې مالا دا حضور خلی نعتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي ماه رمضان دې د الله نه رحمتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتنا رازي په مسلمان باندې به حد برکتو نرازی.